موسمین مخنی بیان کې موږ دا خبره کړې و چې الله رب العالمین وحده لا شریک دی. الله رب العالمین سره څوک هم شریک نشته دی. الله رب العالمین تمام کائنات په لفظ د کن پیدا کړې. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن فيكون. سورې یاسین کې یاد دی. الله رب العالمین کله چې یو کار ته اراده وکړي ورته وایي چې شه، نو دغه کار شي. نو ګوره الله، لفظ الله چې دی دا خاص اسم ذات د الله رب العالمین دی. چرته بل هسته باندې د دینم اطلاق بالکل نه کیږي په دې تمامو کائناتو کې. دا صرف د الله رب العالمین اسم ذات دی، اسم خاص دی. پارسی کې چې دی نو د الله رب العالمین دپاره خدای راضي خدا، یا په انګریزي کې ګاډ ویلی شي. نو دغه نومونه چې دی نو دغه نکره دی، خدا او ګاډ نوم نکره دی. خو لفظ الله نوم دا معرفه دی، صرف الله رب العالمین دپاره دا استعمالیږي. معبود واحد ته وی، او الله رب العالمین نه علاوه بل چا باندې دینم اطلاق نه کیږي، او نه دینم چې دینو جمع راځي. د دینم جمع هم نشته، دا واحد استعمالیږي. څنګه چې مخکې بیان کې مونږ وې، زمونږ دین به الله رب العالمین ته علی قابل قبولي. الله رب العالمین به زمونږ نه زمونږ په دین پالو کول باندې الله راضي کیږي. چې کله مونږ د الله رب العالمین ذات چې دی وحده لا شریک دا اومنو، د ایمان د معتبر کېدو لپاره دا لازمي دی چې الله رب العالمین به د تمامو کائناتو کې وحده لا شریک منو. دا شان په صفاتو کې هم الله رب العالمین وحده لا شریک منو. د الله رب العالمین چې کوم خاص صفتونه دي، خاص د الله رب العالمین دي، هغه په مخلوق کې هیڅ چاله نه دي ورکړی شوی. چاهے انبیاء کرام علیهم السلام کیوں نه هو، چاهے دا صحابه کرام اولی نه، چاهے اولیاء کرام اولی نه، چاهے نور د دین بزرگان اولی نه، چاہے نور دینونو کې خلق اولنی، چاہے ونی بوټی اولنی، چاہے پرشتي او جنات اولنی، لیکن الله رب العالمین چې کوم خاص اوصاف دي، اب خاص الله رب العالمین د پاره وایو. قران کریم کې 15مه پاره سوره شورا کې الله فرمایي 10 نمبر آیات کې، لیس کمثله شی، د الله رب العالمین په شان ایس یو سیز نشته، ایس یو ذات داسې د الله د ذات په شان نشته، نه په صفاتو کې او نه د الله رب العالمین سره په ذات کې. نو د ټولو نه اول خدا خبره ضروری ده چې د الله رب العالمین ذات باندې ایمان راوړل لازمی دي. د الله رب العالمین د ذات باره کې علم حاصلول ضروری، چې الله وحده لا شریک دی. دا شان د الله رب العالمین صفات باره کې علم حاصلول دا ضروری دي، چې الله رب العالمین خاص صفتونه خاص د الله رب العالمین لپاره دي، او دا خاص صفتونه هیڅ چاله نه دي ورکړي خپل، دا الله ځان له خاص کړی دي. لکه مفسرین لیکلي دي چې صفات د الله رب العالمین چې دي، نو خاص صفتونه الله رب العالمین ځان له خاص کړی دی. په دې کې الله رب العالمین دا نه برداشت کوي چې دا صفت د مخلوق کې چاله ورکړی شي. صفتونه اول دا خبره یادول پکار دي، صفتونه په درې قسمه دي. د الله صفتونه په درې قسمه دي. څه صفات داسې دي مخلوق د فارم راځي، څه صفات داسې دي چې هغه خاص الله له ویلې شي، څه صفات داسې دي چې هغه بالکل الله د پاره نه شي ویلې. نمبر ایک، اول خدا چې بعض صفتونه خاص الله رب العالمین د پاره دي، که مخلوق کې دا صفت څوک چاله ورکي، نو دا به شرکی او دا عقیده به دا عقیده توحید نه متصور کیږي. د دغه عقیدې به چې دی نو تصحیح نه کیږي. د قرآن حدیث باندې دا به غلطه عقیده وي. هغه چې دی صفتونه کم دي، هغه اوصاف دا دي چې الله رب العالمین د پاره خاص دي. لکه الله رب العالمین په غیب باندې پوهیږي، مخلوق په غیب نه پوهیږي. الله رب العالمین بغیر اسباب چې نو ذلت ورکوي، مخلوق بغیر اسباب چاله ضرر نشي ورکولی، چاله ذلت نشي ورکولی. الله رب العالمین ذلت ورکوي، مخلوق ذلت نشي ورکولی. دا شان الله رب العالمین بغیر اسبابونه په چا باندې بیماری راولي، ضرر ورکوي، تکلیف ورکوي، مخلوق له دا اختیار حاصل نه دي. دغه شان د الله رب العالمین اوریدو ته څه د اسباب ضرورت نشته دی. د مخلوق اوریدو ته چې د اسباب ضرورت دی. الله رب العالمین بغیر اسباب لیدل کوي، مخلوق چې بغیر اسباب لیدل نشي کولی. دغه شان عزتمندو، الله رب العالمین متصرف ذات دی، بغیر اسبابو د کائنات کې تصرف چلی، مخلوق له دا اختیار نه دی ورکړی شوی. نو دا شان داسې قسمه صفات خاص د الله رب العالمین لپاره دي. دویم نمبر چې کوم صفات دي، هغه چې نو خاص مخلوق لویل شي، خو الله رب العالمین لاغه نشي ویل، نعوذ بالله، سړی په ایمان نه بهر کیږي. یو دا چې پلان کیږي چې دی نو هغه پخپه باندې ګډ دی، نو داسې قسمه صفتونه نعوذ بالله الله رب العالمین لپاره نشي ویلې. یا دا شان سوکوی پلان کیږي چې دی نو هغه ډیره ډوډۍ خوري، د پلان کی ډیر زامن دي، د پلان کی ډیره ښه بیبي ده. داسې قسمه اوصاف صرف د انسان لپاره ویل شي. دریم نمبر صفتونه الله رب العالمین د فارم ویل شي، انسان د فارم ویل شي. لکه خلق مونږ او تاسو وای الله رب العالمین ته پارسی جبه کې مونږ
وایو خدای پختو کې مونږ استعمالو خدای نو مجازي خدای چې نو هغه شوهر تم ویل شي خزي خاون تم ویل شي دغه شان الله رب العالمین عادل ذات عدل کون کې نو مونږ دغه شان مجازي انسان تم وایو پلان کې ډیر عادل سړی عدل کون کې دغه شان الله رب العالمین دفاره رؤوف الرحیم دا صفت دی نو دی خو نبی السلام دی ولسم فاره کې بل مؤمن رؤوف الرحیم لفظ استعمال شي مؤمنانو باندې نرمی کون کې رحم کون کې نو دا صفات چی دریم نمبر صفات دا مشترکه دی الله رب العالمین لچ ویل شنه حقیقی معنی باندې الله سره خاص دی او دا شان چې مخلوق د پاره ویل شي مجازی معنی باندې دا بیا استعمالی نو چې کوم یو انسان هغه د الله رب العالمین خاص صفاتونه او هغه صفاتونه چې هغه مشترک دی پمیان د الٰه او د بندګانو کې مطلب دا چې یو معنی باندې الله رب العالمین د پاره ویل شي او دا شان مجازی معنی باندې مخلوق د پاره استعمالی نو چې کوم انسان دا پیژندلی نه نو قرآن کریم نہیں ویلی دین صحیح نہیں دکڑے دا صاحب دا اللہ رب العالمین نہیں دکڑے پد باندھ بیا اشتباہ راضی نو دن کل کل شرک کی گی دد ایمان معتبر نہیں کل کل دی بیا فنساو شی دی اون خلی دی وی جو وسو کم نو کل دا اللہ رب العالمین خاص سی پچے نو بیا مخلوق کی چارے ورکڑی نو داسی ایمان اللہ تا معتبر نہ دی چې دا اللہ رب العالمین خاص صفت پکې مخلوق لور کیږي نو زمنګ استاد ایمان زمنګ استاد دین با اللہ تا الا خوخی او الا معتبر چې موږ دا اللہ رب العالمین صفتونه خاص اللہ دا پاره پیژنو کم چې خاص صفتونه اللہ دا پاره دی او دا مخلوق اوصاف مو پیژنو که کله دا سوا چې انسان ځان مؤمن تصور کوي او دا شان د شرک او پر خپل شرک باندې پویدنه او یہ مثال پر پویدم پر خپل شرک خو دی خو عبادت کو دی خو شرک نو الله فرمایي چې فجعلنا هباء منثورا د د عمل بزګر گرد غبار او ګرځومه قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي سوره فرقان کې 23 نمبر یاد کی وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلنا هباء منثورا مونږ به د اعمال ته روان دیوالي او قصب وکړو د دې د عمل به گرد غبار چې نو دا مونږ او ګرځو مطلب دا دی تفسیر مظهری وی چې ایس توجه به ورته ونکو یو معنی او بل معنی دا چې دا بوله بالکل ذره ذره کو ختم کو هباء مطلب دا چې دا غبار دوړه بکو دا او باطل کو ثواب د نه ورکول نه کنایه ده دا معالم التنزیل او تفسیر خازن هم ذکر کړي او دغه شان بیا نور مفسرین ذکر کړي باطل لا ثواب له باطل به ولو ګرځو او سه ثواب به پینی نو دا شان چې زمونږ ایمان به الله ته الا معتبري او خوخ به چې مونږ خپل ایمان کې د شرک نه بشو د الله ذات او پیژنو دوی نمبر د الله صفاتونو پیژنو خاص صفاتونو خاص الله له وایو د مخلوق صفت الله د پاره نه وایو د الله خاص صفت مخلوق لنه ورکو